ډېره مزه سکي د قربان پته به لګي د ژوند د غلامۍ که د زندان پته به لګي چې ډېره مزه سکي دا قربان پته به لګي د ژوند د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه ویریږو را مخکې شاغیاره په میدان پته به لګي او شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لکېني د تاوان پته به لګي او په وخت د انقلاب چغه پکار ده وقار جانه دا شعر د تا ته ډالۍ وي په وخت د انقلاب چغه پکار ده د ځوان پته به لګي د پیزوان پته به لګي او د تورې شپې جګړه وه سحر کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي او د وخت دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله د وخت دا تقاضې دومره نازکې وي لیواله غربت چې کله راشي د جانان پته به لګي نجیم صاحب دغه نظم ته راځمه د دې ښار نظام بدل دی عاجزه د دې ښار نظام بدل دی په دې ښار کې که اوسېږي دې بازار کې که اوسېږي نو بیا لږ راشه زما خواله ځان خبر که کلیواله د دې دور د نظام نه د دې ښار د انتظام نه د ستا هر یو کار به کېږي د ستا هر سنګار به کېږي تا ته څه نه مسله ده مسله راوړه سړیا مسلې سره قربان شم څه شوړه راوړه سړیا د شوړې مطلب مې دا دی چې پیسه راوړه سړیا بیا ته اډر کوه خانه ته بېغمه شه جانانه هر یو فن دلته چلیږي چال چلن دلته چلیږي بس دروغ دلته کې وایه دروغجن دلته چلیږي د دنیا واړه فریب به یقینا دلته چلیږي بس کردار مردار یې څه کې رنګ روغن دلته چلیږي بس کردار مردار یې څه کې رنګ روغن دلته چلیږي دلته نار هر یو سړی دی او ملک ټول اړی ګړی دی دلته چل دی چل کې ول دی د دې ښار نظام بدل دی هر یو غل دلته صحیح دی هر صحیح دلته کې غل دی زورور پکې خوشحال دی په مثال لکه ځنګل دی دلته هغه زورور دی چې د چا په وس کې شر دی بس که خان دی که نوکر دی خو په بله سر دی دې سودګره چې ته ګوره دا د ټولو معتبر دی بس په جیب کې بس مننه دې سودګره چې ته ګوره دا د ټولو معتبر دی بس په جیب کې برابر دی نو بیا خیر که خوشی خر دی بیا یې چا ته حاجت نشته دا په خپله غټ افسر دی وکشه بلې تماشې ته اوس راځو خپلې کیسې ته ته که ژوند تېرول غواړې او ځان په خلکو منل غواړې نو بیا غوږ شه کلیواله ځان خبر کړه له احواله سپین موټر ځان له پیدا کړه خړ څادر ځان له پیدا کړه ښه بوټ سوټ ځان له تیار کړه کاټن سوټ ځان له تیار کړه څه وړوکی روزګار جوړ کړه څه وړوکی بګار جوړ کړه څه ښایسته تصبیح پیدا کړه څه لږ ډېر اعتبار جوړ کړه څو دوستان ځان له پیدا کړه څو یاران ځان له پیدا کړه ستا دپاره چې قسم خوري څو کسان ځان له پیدا کړه بیا مزې کوه عاجز شوې ستا دپاره چې قسم خوري څو کسان ځان له پیدا کړه بیا مزې کوه عاجز شوې تش په توره جنتي شوې دغه ټول ستا مریدان شو ته د دوی ټولو کافي شوې چې څه وایې هغه به کېږي هم ملا شوې هم قاضي شوې د لیوال پکې کار نشته که ولي شوې که خالي شوې ډېره مننه